سلام یو ورور پوښتنه کوي که یو هلک د یوې نجلۍ سره تای وروي، څه مطلب وروره چې دغه هلک که دغه نجلۍ د مور شدې وخوري نو بیا هغه نجلۍ د ده مور سوه، د هغه ټولې لورګانې د ده خویندې سوې، نه باندې نه کته یوې ته هم نکاح جایز نه ده وروره. او که چېرته داسې چل وي چې هغه نجلۍ راجګه سي د هلک د مور شدې وخوري، دلته بیا هلک ته تنها دغه نجلۍ ناروا ده، د دې نجلۍ نه کته او پورته ټولې ورته جایز دي. الله دې جوړ لره وروره، کامیاب اوسه. وعلیکم سلام. مولا نعمان اخوند په نامه یو ورور پوښتنه کوي. دی وایي چې که چیرې مثلا کله برق لاړ سي، په جومات کې خلک ولاړ وي، بیا بعضې خلک ټلیفون جب ته لاس کې ټلیفون راوباسي، مونځ یې څنګه د فاسدېږي که نه؟ نو محترمه وروره انشاءالله پروا به نه کوي، ځکه چې اوس علما وایي که چېرته خولۍ درنه وغورځېدل یا پټګۍ په مانځه کې، افضله دا ده چې روا یې خله. خو دې نه معلومیږي چې کراهیت نسته. نو که په یو لاس باندې د موبایل رواخلي او روشن یې کي، دماغ خپل فکر باندې انشاءالله دا عمل کثیر نه ده، کراهیت هم نسته ده او فساد هم نه راځي. الله دې ښه لره وروره، کامیاب اوسي، الله دې جنتي. وعلیکم السلام. شیر الله روحانی وزیرستانی په نامه یو ورور پوښتنه کړې ده چې حافظانو ته د اکرامې په شکل باندې په ختم د قرآن کې پیسې ورکول څنګه دي؟ که رښتیانا محترمه اکرامه وي بیا پروا نه کي او د غوښتنه نه وي، انشاءالله شرعا مشکل نه لري. بیا الله دې جوړ لره، کامیاب. علیکم سلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور د حقمل په نامه پوښتنه کوي، صدقه فطر یعنی سرسایه په چا واجب ده؟ محترمه دا په هغه چا واجب ده چې مالک د نصاب د زکات وي، یا غومره پیسې ولري یا دومره اسباب ولري چې هغه د ده له حاجت نه زیاتې نصاب د زکات ته رسیږي، په د سرسایه واجب ده. او که دومره اندازه قدر ته شی نه درلودل بیا سرسایه په ده واجبه نه ده وروره، بیا بل څوک ده ته ورکولی سي. الله دې جوړ لره، کامیاب اوسئ. کوم سلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کړې ده چې مونږ امامان یو، کله چې مونږ امامتوب کوو نو په تراوو کې اولو 2 رکعتونو کې نیت د امامت وکړو او دا نورو کې نو خو محترمه دا ته چې دوی ته جمع ورکې هم دغه خپله نیت ته که نه، دا خپله نیت ته امامت ته ضرورت نسته ده وروره. الله دې جوړ لره، جنتي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کړې ده چې په قی باندې روزه ماتیږي که نه؟ ګوره محترمه یو استیقا ده یو قی ده. استیقا دې ته وایي چې خوله کې ګوتې واچوي قصدن قی وکړي، خو که په ډکه خوله باندې روزه ماتیږي ورسره، او که په ډکه خوله نه وي نه ماتیږي، او که دغسې غیر اختیاري قی وسي په دې روزه نه ماتیږي وروره. الله پاک دې روغ جوړ لره. علیکم سلام. عرفان الله په نامه یو ورور د نیمروز ولایت نه پوښتنه کوي. محترمه کومه کفاره چې ده، که کفارې په مابین کې د بل روزه راسي، اختر راسي، یا په مابین کې مفاصله راسي، دا نه صحیح کېږي محترمه، بیرته به استیناف پکې کوي، له سر نه به یې راګرځوي. الله دې جوړ لره، ځکه دا شهرین متتابعین دي وروره. الله دې ښه لره، کامیاب اوسېږي، او هغه به د کفارې روزې وي. علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې د یو ورور ملګري په غاښ درد و تنه ګولۍ خوړلې ده، نور یې چیم نه دي کړي، بیا یې تر ماښامه پورې روزه نیولې ده. د محترمه روزه خوړلې ده، مریض دی پاره چې دغسې مریض وي روزه ورته خوړل جایز ده وروره، نو دی به صرف قضایي راوړي، ځکه چې په غاښ کې درد و دا مریض ده وروره. شرعا د دې پاره دغه دوا خوړل جایز ول، کفاره نسته، د دې روزې به بیا دی قضایي راوړي وروره. الله دې جوړ لره، کامیاب اوسې. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور وایي چې د ما څڼې دي، ویښتان مې دي، نو که زه داسې وکړمه چې په لمانځه کې دا خپل ویښتان وتړمه په تار باندې یا په څادر څه شی وتړمه چې ما سره په مانځه کې مې تکلیف وي؟ محترمه وروره عقص د ویښتانو چې دا مکرو ده، په فتاوا هندیه کې نقل کړی ده، ویکره عقص شعره، او 4 معناوي کړي دي، نو د ایتا پوښتنې صورت هم ده پکې. او علامه ابن النجیم رحمه الله وی والظاهر ان کراهه تحریمیه للنهي المذکور بلا صارف، نو دا مکرو تنزیهی ده محترم وروره. ته وایې چې ما په تنګوي،
نو بیا داسې وکه وړې که وروره ډېرې به غاټې وي نو هغومره اندازه کا چې تکلیف دې نه کي. شرعاً خو محترمه دا مکرو ګرځول سوي دی. ته چې وایي ما تکلیفوي نو نه پوهېږم چې تکلیفول ته څه شي ته وایې. نو خو دا چې تا سره سجده کوي نبي علیه السلام نه همداسې صحابه پوښتنه وکړه وي نه مه به هغه کوئ چې دا تاسې سره سجده وکړي. الله دې ښه لره کامیاب. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور عبدالمالک عابد په نامه باندې د سعودي عرب نه پوښتنه کړې. دغه ورور وایي چې مونږه په سعودي کې کار د شپې کوو بیا د ورځې ټوله ورځ ویده یو. نو دا څرنګه د روزه خو مو خرابېږي نه محترمه خو داسې چې ټوله ورځ سړی ویده یم باید داسې ونه کړي. علامه ابن الحجر الهیتمی الشافعی رحمه الله اتحاف اهل الاسلام بخصوصیات الصيام د دې کتاب په 255 صفحه کې لیکي ومن ثم كان من آداب الصائم یو له آداب د روزدار نه دا ده الله یکثر النوم بالنهار د ورځې به ډېر نه ویده کېږي. دا د دې په خاطر باندې حتی یزید احساسه بألم الجوع والعطش چې هغه درد د لوږې او د تندې ورته معلوم سي چې په د عبادت خو الله یو څه اجر ورته ورکړي. نو الله پاک د روغ جوړ لره وروره کامیاب اوسي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د حماسي کاروان د ګروپ ټولو ملګرو الله پاک مو روغ جوړ لره الله مو حافظ و ناصر سه. عبیده کاروان په نامه یو ورور پوښتنه کړې ده. د ورور پوښتنه داسې ده چې دغه حدیث چې علما وایي چې د رمضان په میاشت کې چې سړی یو نفل وکي دا لکه د فرضو داسې ثواب لري او یو فرض د یو په اویا فرضو ثواب لري. دا څرنګه ده محترم وروره دغه حدیث ضعیف حدیث ده. دا حدیث په صحیح د امام ابن خزیمه رضی الله عنه کې سته ده. هلته د یو باب کې دی باب فضائل شهر رمضان ان صح الخبر که دا خبر صحیح سي نو دا حدیث محترمه ضعیف حدیث ده. او امام بیهقی رحمه الله په شعب الایمان کې راوړی ده او التم په امدغه سند باندې ذکر ده محترمه. خو بیا هم فضائل د اعمالو کې ضعیف حدیث کار ورکوي وروره. الله پاک دی روغ جوړ لره کامیاب اوسیږي. صحیح ابن خزیمه په 3 جلده او باب فضائل شهر رمضان ان صح الخبر 388 لمبر حدیث ته وروره الله دی جوړ لره کامیاب اوسي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. قاری نور احمد بدری په نامه یو ورور پوښتنه کړې ده چې کله امام سلام وګرځاو او مقتدی څه وخت سلام ورپسې ګرځوي. نو محترمه دلته 2 مسلې دي. یو دا ده چې د تحیات لله خلاصه کړي مقتدی که نه د خلاصه کړي. که تحیات لله خلاصه کړي وي نو بیا به دی سلام ورسره ګرځي ځکه هغه تحیات لله نه وروسته نور چې دي اللهم صل هغه سنت دي نو متابعت ته امام واجب ده اتباع د امام به کوي. او که تحیات لله نه و خلاصه کړي نو دی به سلام نه ګرځوي دی به اتباع دی به ځکه دام واجب دا غم واجب ده دی به دا تحیات لله خلاصوي وروره. دغه مسأله علامه ابن العابدین الشامی رد المحتار کې لیکلې ده کما لو قام الامام قبل ان يتم المقتدي التشهد. امام لا تر اوسه پورې التحیات لله نه ده خلاصه کړي فانه يتمه مقتدي به تماموي ثم يقوم لان الاتيان به لا يفوت المتابعه بالكليه وانما يؤخرها والمتابعه مع قطعه تفوت بالكليه. نو الله دی جوړ لره وروره کامیاب اوسي. وعلیکم السلام. حسیب الله عثماني په نامه یو ورور پوښتنه کړې ده. وی امام مو تراوی ډېرې تیزی کوي نو اکثرو مقتدیانو نه سبحانک اللهم پاتې کیږي. ګوره محترمه تراوی هم سنت ده سبحانک اللهم په مانځه کې سنت ده. نو څه ضرورت ته دومره تیزوالی ته چې مسلمانانو نه سبحانک اللهم
پاتې کیږي وروره. نو یو سنت چې سړی کوي نو خو بل سنت خو باید له لاسه ور نه کړي وروره. الله دې ښه لره وروره کامیاب اوسېږي. خو ورته ووایي چې یا امامه یا مولي صاحب یا محترمه باید ته دومره حالت کې هغه وکړي چې موږ سبحانک اللهم خلاص کړو. اگر چې علما وایي بالفرض په تراو کې دغسې کار وسو پروا کوي نه چې ترې پاتې سي. خو بیا هم ښه خو دا ده محترمه سړی چې سنت کوي نو خو سنت کې خو مقصد دا ده چې نور سنت یې له لاسه ونه وځي وروره.